خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. علماء کرامو د رد الالحاد درسونه روان دي. دویش اعتراضات تر اوسه پورې موږ ذکر کړي دي. نن به 30 نمبر اعتراض وایو. په مخکینی درس کې د نیم ملحدین کوم چې دیسی ملحدین ورته موږ وایو، کوم چې نفسیاتي ملحدین ورته موږ وایو، دوی دا اعتراض کوي مذهب په انسان باندې د فکر کولو دروازه بنده کړې ده. دا خبره د دوی عقلی او نقلی طور باطله ده. موږ وضاحت کړې، مکمل درس په زمانه موجود دی. اسلام چې د کوم ورځ نه راغلی دی، مذهب چې د کوم ورځ نه راغلی دی، نو انسان ته د علم سره شوق پیدا کړی دی. طلب العلم فریضة علی کل مسلم. دا بل حدیث دی، الکلمة الحکمة ضالة المؤمن حیثما فوجد فهو احق بها. دغه شانته کې نور هم په دې باره کې احادیث مبارکه ذکر شوي دي. نو دا زمونږ علم خو زمونږ میراث دی او فکر او سوچ کولو مبارک دا خبره ده نیم ملحدین او دیسی ملحدینو دا غلط ده. نن موږ راځو د 30 نمبر اعتراض ته. دوی دا وایي د اسلام نه مخکې چې کوم کتابونه نازل شوي دي په هغوی کې تحریف ولې شوی دی. نو د هغې خو مختلف جوابات موږ کړي دي. یو پکې دا هم دی چې د هغوی ذمواري هغه قوم ته سپارل شوی. سورة مائده آیات نمبر 4 کې وضاحت موجود ہے 44 کی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بما استحفظوا من کتاب الله وکانوا علیه شهداء. د آیات کې خپل الله رب العزت وضاحت کړی چې د دې کتابونو ذمہواری خو په دې قوم باندې شوله، نو په دې وجه باندې څه شو هغه منسوخ شو. بل دا بل وجه دا هم د چې هغه د یو محدود قوم د پاره راغلی، د محدود زمانه د پاره. د څومره کتابونه چې مخکې د اسلام نه مخکې راغلی د محدود قوم د پاره او د محدود زمانه د پاره، نو هغه څه شی او دا هغه زمانه سره به په چې کله به زمانه هغه وخت به ختم شو منسوخ وګرځیدل. بل هغه کامل نو څو نو کامل نو. ګور هغه کې د ژوند د تیرولو اصول اوس پورې موږ له دوی نشي بیانولې. دوی موږ ټولو يهوديانو له عیسایانو له چیلنج ورکو چې دوی د خپل پیغمبر نه، دوی د موسی عليه السلام نه 2 رکعات مونږ ته ثابت کی، یا عیسایان د حضرت عیسی عليه السلام نه 2 رکعات مونږ ثابت کی. په تواتر سره دوی نشي ثابتول. دوی هولټا هغه کتابونو کې داسې خرافات لیکلي دي چې هغه بیانولو کې هم انسان له شرم ورځي. ځکه انبیاء کرامو ته د زنا نسبت کوي دوی. دغه شانته کې سليمان عليه السلام ته د بت پرستی نسبت کوي، حضرت لوط عليه السلام ته نعوذ بالله داسې نسبت کوي، حضرت نوح عليه السلام ته د شراب اسکلو نسبت، او دا مختلف نسبتونه دوی انبیاء کرامو ته کوي. نو هغه کتابونه چې هغه دوی پکې خپل ځان نس کړیو، بخپل پکې لیکل بکول او دوی به ویل چې دا الله د طرفه دی، نو هغه ځکه دغه شوی دی، منسوخ شوی دی. بیا د قران کریم په اړه کې موږ وضاحت، قران کریم حفاظت الله رب العزت په څو طریقو سره کړی دی. نو ان شاء الله به موږ د دې وضاحت کوو. امر سے عبارت شروع کړه. بسم الله الرحمن الرحیم. د رښتینی اعتراض د اسلام نه مخکې چې کوم کتابونه نازل شوي دي په هغوی کې تحریف ولې شوی دی. جواب د قران کریم نه چې مخکې کوم کتابونه یا صحیفې نازل شوي وي هغه د یو محدود قوم دپاره او د یو محدود وخت دپاره نافذ العمل و. وروسته به چې کله بل کتاب متوجه شه لکه سبق ته مخکینی کتاب به منسوخ شو او کتاب شنو د هغه کتابونو د حفاظت ذمہواری نه ده اخیستې، څنګه چې د قران کریم د حفاظت ذمہواری اخیستې ده. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. نو قران کریم د ټول انسانیت لپاره الله جل شانه نازل کړی دی او تر قیامت به پرې عمل کیږي. نو الله جل شانه د حفاظت ذمہواری هم په خپل اخیستې ده. نو دا ځکه د تحریف نه پاک دی. لکه دا د قران کریم د حفاظت ذمہواری الله رب العزت اخیستې ده. امام رازی رحمت الله علیه په خپل تفسیر کبیر کې سورۃ عنکبوت آیات نمبر 9 کې وضاحت کړی دی 49 کې. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بل هو آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم. د دې آیات په تفسیر کې هغه مکمل وضاحت کړی دی. وای د قران کریم په شان ته کې یو حفاظت هم د یو کتاب هم نه دی شوی. بیا د دې په اړه کې موږ تقریبا 15 وجه ذکر کړی دي. په 15 وجه سره د قران کریم حفاظت شوی دی. اول قران کریم د صحابه کرام په سینو کې څه دی محفوظ شوی دی. داول د الله د محبوب سینې د چراغ به د الله رب العزت د محبوب سینې کې چې محفوظ شو. دویم نمبر د صحابه کرامو په سینو کې محفوظ شو. بیا دغه شانته کې قران کریم دریم نمبر موږ له په تواتر سره رسیدلې دی. بیا مستې دریم نمبر د قران کریم حفاظت د کتابت په ذریعہ هم شوی دی، د لیکل شوی دی. لیکن که چرته داسې وخت راشي چې د کتابت دا ترتیب هم ختم شي بیا هم دا محفوظ وي. سببي بیا به محفوظ وي. لکه موږ مخکې وضاحت کړو د وسطي ملکونو باندې چې کله لیلن د دهریت پرچارو کو کومه نظریه په کېلته نه فس کړو مولوی صاحبانو
الته کوم نظریه نافذ کړی و اشتراکیت کنه شابه سیده غشانته کې د اشتراکي نظام چې کله تنافذ کو نو دا نظریه د چا و کارل مارکس نظریه وکنه نو هغه دهریو نو هغه ټول مذهبونه سکړه ختم کړي کلیساګانې مو سوزلې جمعهتونه مسجدونه ختم کړو نو الته قران کریم په ختم قران کریم الته به خلکو حفاظت طریقه څنګه الته بسنی نه بل سینې ته محفوظ کېدو لکه پیر صاحب چې خپل کارګزاري کې بیانې وي مختلف موږ له داسې ماشومانو نه خو دل چاغې سو هغه په کتاب کې خو قران کریم تلاوت نشو کولای خو الف لام میم نه تر د وناسه پورې ورته یادو نو دا حفاظت شوی دغه شانته کې په مختلفو طریقو سره د قران کریم ته حفاظت د لپاره د مختلفو سيزونو حفاظت شوی دی مولوی صاحبانو د قران کریم د حفاظت لپاره الله رب العزت د مختلفو اول د قران کریم د برکته د انسان سینه د انسان په سینه کې د محفوظ کړی دی هغه انسان ته الله رب العزت کم مقام ور کړی دی چې په سینه کې د قران کریم محفوظ خیرکم من تعلم القرآن وعلمه پتاسو کې بهترین هغه څوک دی او بیا دغه شانته کې قران کریم الله رب العزت دا آسان ګرځولې دی قران کریم څه کړی دی دغه شانته کې د قران کریم د متن هم حفاظت شوی دی مولوی صاحبانو څه دی د قران کریم ګوره متن د دې نورو کتابونو متن نه دی محفوظ په خپل جبه متن خو هغه چې په خپل جبه کې کنه نه تورات په خپل جبه کې موجود دی نه انجیل او نه نور کتابونه د دې د متن محفوظ دی دغه شانته کې زمونږ د ټولو دنیا ملحدین ته چیلنج دی چې تاسو یو صورت غونډه کې فاتو بصورت من مثله ودو شهداکم تاسو د قران کریم په شان د یو صورت خو جوړ کې چې موږ یو ګورو دغه شان د قران کریم د حفاظت د لپاره مختلف طریقې سره ګوره د اسماء الرجال تر د 15 لګه کسانو ډیټا موږ سره محفوظ ده صدا 15 لګه کسانو ډیټا موږ سره محفوظ ده د قران کریم حفاظت سره سره به د قران کریم د معنا او د مفهوم هم حفاظت شوی دی د قران کریم د متن سره د مفهوم او مراد هم حفاظت شوی دی چې لکه د دې آیات نس مراد د دې آیات نس مراد د دې تفسیر سره د دې تفسیر سره دغه شان د قران کریم معنا او مقصد هم محفوظ دی ګوره سو کې معنا او مقصد هم نشي بدلولای لکه نن سبا ګوره د مستشرقین چې کوم علما پیدا کړی دي لکه غامدی او داسې نور انجینر مرزا په دی ګوره د قران کریم معنا خپل انداز سره بیانوي تشریح د قران کریم حالکه دا خبر ور سره موږ نه منو مسلمانانو ور سره نه مني تفسیر به کم معتبر وي چې کوم یا صحابي کړي یا د یو آیات تفسیر بل آیات کړي یا په سنت حدیث سره ثابت یا صحابي کړي تابع دي پورې هو تفسیر منل کېږي لاندې مفهوم معنا منګه د بل چا نه منو د قران کریم ګوره مقصد او معنا هم محفوظ ده دا سونه د قران کریم اعزاز ده دغه شانته کې قران کریم په عملی تور هم محفوظ ده قران کریم په عملی تور هم محفوظ ده منګه ګوره عمل کې راولو که نه راولو موږ چې مستودري کو موږ ست تلاوت کو دا صرف د اسلام خصوصیت دی ګوره نور مذاهبو کې لکه په تورات لکه د بنی اسرائیل بچ کله موږ کول نو هغه په تورات تلاوت نه کوي هغه په وظایف سره موږ کولو هغه د پاره زمونږه عملی تور باندې محفوظ دي زمونږه داسې قاریان شته داسې علما شته چې هر ریګولر کالو سر د سکه د سحر په موس کې شروع کی الف لام نه شروع کی او الناس باندې ختمه دا نه چې واجب پروژه کې منغوایو عملی تور هم د قران کریم محفوظ دي سو په الف باتا نشي بدلولې دغه شان د قران کریم د سبب نزول هم محفوظ دي نزول په کوم انداز سره شوی دی لکه د زهر په واقعه کې اتشتمه سپاره چې شروع کیږي هغه یو زنانه نمرانه ير شو شراله نبی له سلام دی چې د الله رسول ما ته خاون د الفاظ ویل دي هغه وخت دا حکم نو راغلی نو هغه پاسه ده قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله ګوره شان النزول سبب د نزول محفوظ دی چې د زنانه الله ته دغه وکړو لکه دغه شان د بل واقع ده صحابي په احد په جنگ ورته د الله رسول د میراث احکام مخکې نو نازل شوی وای زما خاون شهید شو تاسو سره او ورور راغ ټول مالمانه واغ اوس د لوريان دی او زه زبسکم دغه وخت الله رب العزت آیاتونه نازل کړ یوسیکم الله فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین ګوره دا سبب د نزول هم موږ ته معلوم دی هر دی تاسو په پاسې کې په قران کریم باندې اعتراضات کوئ چې قران کریم محفوظ نه دی الحمدلله قران کریم محفوظ دی دغه شانته کې د قران کریم سره چې څومره سيزونه واسطه راغلي دا ټول محفوظ دي او دغه شانته کې څومره سيزونه دي انسان محفوظ دی دغه شانته کې د انسان سینه د قاری په باره کې راضی کنه سلور کسان دی د دې وجود خاور نه دا کوي نشي خړلې یو د پیغمبر دی یو په قاری دی یو شهید دی یو ولی دی
ها او بابا مو امانت بدل حد په منځ کې پروت دي ها کچا ځان کو امانت دې دغه مطلب دی د قران کریم د برکته د صحابه کرامو ژوند هم الله محفوظ ساتل دي ګوره صحابه کرامو ټول ډیټا موږ ته معلومه ده الحمدلله دا راوړو کتابونو ټول موږ ته معلوم دي دا د قران کریم د برکته د صحابه کرامو ژوند الله محفوظ کړي دغه شان ته کې د صحابه کرامو د ملګرو د شاګردانو ژوند الله محفوظ ساتل دي به د شاګردانو چې کوم شاګردان دا غوي ژوند الله محفوظ ساتل تاسو سوچو کې ها ته تابعینو پورې ګوره دا ډیټا موږ سره محفوظ ده لاندې د قران کریم د برکت الله د ټولو مفسرینو ژوند محفوظ ساتل دي تاسو ګوره چې څومره مفسرین تیر شوي دي راوړوي موجود دي کنه دي موجود تر اوسه پورې چې سونه مفسرین د قران کریم تفسیر لیکي ژوند محفوظ دي کنه دي دا رسه د برکت د قران د برکت الحمدلله تاسو سوچو کې دغه شانته کې څومره نور هم دغه شانته کې ډیر واقعات دي چې هغه موږ ذکر کړی دي د قران کریم د برکت احادیث هم محفوظ دي قران کریم د برکت احادیث ولی د قران کریم شرح څه کړی دا احادیث مبارکه وکړي کنه او الحمدلله هغه محفوظ ده بیا بعض خلک پازي کې په قران په احادیث باندې اعتراضات کوي دا خبره د دوی غلطه ده دا څه دا خبره د دوی غلطه ده چې موږ یاره موږ د پاره قران کافی دی نه موږ وایو د قران کریم تشریح احادیث وکړي دا کچرته تاسو که قران کریم نه احادیث د من نو پاسي نو بیا په قران کریم کې د آیاتونو د موز د رکعاتونو حکم شته څه چې سړی وایي چې زه په قران کریم کې زه د قران کریم باندې عمل کوم په احادیث باندې نه کوم چې په احادیث باندې عمل نه کوي مولوی صاحبانو سحر سو رکعات چې په قران کریم کې شته ته بیا اسلام نیمګړی قران اسلام دې نیمګړی وګڼل ولی لکه دا ډیر شیزونه دي منګه وایو یاره چې منګه روزه ونیسي نو روزه بسنګ روزي احکامات روزه کې اوسړي کورواله وکړو خوراک سکا کې وکړو په یې سره د دې حکم په قران کې شته نشته کنه دا په احادیث مبارکه کې بیان شوی دي نو دا خبره غلطه ده قران کریم منل او دغه شانته کې احادیث منل او د سره فقه منل دا ضروری دي که یو منی او بل نه منی نو د سره سکیږي نیمګړتیا راځي دغه شانته کې ګوره يهوديان او عیسایانو سره څه ده دین نیمګړی دی هغه سره خپل مکمل تشریح نشته الحمدلله موږ سره مکمل تشریح موجود ده نو دا خبره د دوی غلطه ده چې قران کریم حفاظت نه شوی او د نورو کتابونو کې تحریف ول شوی نو هغه موږ وضاحت کو چې بای کې تحریف په دی وجه شوی چې هغه ذمہواری هغه لور کړی شوی او د هغه سی شو دا غوي مذهب د یو محدود زمانه پورې محدود خلکو د پاره زمونږ مذهب چې دی او اسلام چې الحمدلله د ټول دنیا د پاره راغله ان الدين عند الله الاسلام د الله په نسبت چې کوم دین دی دین د اسلام دی نو هغه به تر قیامت پورې موجود وي ان شاء الله دا بل اعتراض بسري رښتم اعتراض به ان شاء الله سبا وایو چې دا د چکرونو طواف ان شاء الله د وی چر دا ور تاسو چکرونه دی واسمانونه دی دا تصورات وي د قدیم ستاره پرستو ناغست دي دا اعتراض وکړي ان شاء الله د جواب سبا ورکو واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین